زمونږ په علاقه کې په بونیر کې یو دستاربندۍ کې زه تللی وم، یو قاري صاحب د خپلو شاګردانو د دستاربندۍ نومونه اخیستل، یو نوم ته راورسېد په ژړا شو او ډېر زیات یې وژړل. اتفاقیات و پرون په هغه مدرسه کې بیا دستاربندي وه او زه هغې مدرسې ته بیا تللی وم، زمونږ سره په ګاونډ کې ده. قاری صاحب په لوډ سپیکر کې په ژړا شو. اوس طلبای کرام را روان دي او د قاری صاحب د خولې نه لفظ نه راخیږي، جاړي مسلسل جاړي، لوډ سپیکر ته ولاړ دی. زه حیران شوم الله څه وشو. د دستاربندۍ نه وروستو ما قاری صاحب نه تپوس وکړو، قاری صاحب تا خو ډېر زیات وژړل ولې؟ ما ته وي مفتي صاحب د یو طالب العلم ډېره دردناکه کیسه راته رایاده شوله، په دې حافظانو کې دی. ما ورته وي څنګه؟ ما ته وي مفتي صاحب زما یو شاګرد دی په دې طالبانو کې، ما به ورته د ورځې صفحه سبق ووي نو مازدیګر له به دی راغی او ما ته به یې قرآن مخې ته کېښود، ما ته به وي مفتي صاحب ما ته نور سبق ووایه، قاري صاحب ما ته نور سبق ووایه. ما ورته یو ورځ وي بچیه ستا ټولو ملګرو ته زه یو صفحه وایم نو ته 2 صفحې سبق ولې یادوې؟ دا شاته به درنه هیر شي، دا به تا ته بیا یاد پاتې نه شي، دومره ډېر نوی سبق ولې وې؟ وي ده ما ته وی چې قاري صاحب زما پلار ډېر مخکې مړ و او زه یتیم په مدرسه کې داخل وم او زما د مور دا ډېر غټ ارمان دی چې زه د قرآن حافظ جوړ شم، نو زما مور بیماره ده او زه چې د کور نه کله راځم ما ته وی بچیا قاري صاحب ته ووایه سبق درته ډېر ډېر وی، ځکه ستا د حفظ دستاربندي مې لوی ارمان دی او زه ډېره زیاته ناجوړه یم، هسې نه چې ستا دا دستاربندي ونه وینم. وی د الله نظام ته وګوره، د دغې ماشوم حافظ مور د ختم قرآن او د دستاربندۍ نه 3 میاشتې مخکې وفات شو. دا منظر یې ونه لیدو. په کومه ورځ چې دستاربندي وه نو قاري صاحب وي دا نور طالبان دوی کپړې بدلولې او دوی پټکي وهل او دا هلک د سیټ ته ناستو نو ما ته نه تپوس وکړو فلنکیه ته کپړې نه بدلې؟ وی دی په ژړا شو او ما ته وی قاري صاحب زه چاته کپړې بدل کم؟ پلار مې مخکې الله تورو خاورو له لیږلی، مور مې اوس د دنیا نه رخصت شوې ده. خلق به خوشحالیږي، مور او پلار ته خوشحالیږي. زبا د دستاربندۍ نه وروستو د پلار قبر لزم، زبا د مور قبر لزم، کو زه په سپینو کپړو کې لاړ شم او کو په زړو کپړو کې لاړ شم، زما پلار او زما مور هسې د دې دنیا نه رخصت شوي دي. بیا د قاري صاحب وي د ډېر لوی د خفګان خبره ده چې وي دا ماشوم دی په سترګو نابینا هم دی. ما ته ووي چې قاري صاحب مور او پلار خو ملاسه کې چې پټکۍ راله لیدلی وې، د الله تقسیم دی په خپل هم نابینا یم، خپل پټکۍ مې په خپله باندې هم ونه لیدلو. شکر وباسئ چاته چې الله نن د خپلو بچو د ناظرې ختم وښودلو، په دې د الله شکر ادا کوئ. دا بچی به درته الله حافظ وښایي، دا چاته چې الله نن حافظ بچی وښودلو شکر پې ادا کوئ، دا بچی به درته الله